نګوري د زنانه سره یو شیطان امرد او د بیګيري الک سره یو روایت کې راځي چې څوار ل شیطانان دویم روایت کې راځي چې دیر شیطانان دریم روایت کې راځي سلویخ شیطانان وي سلورم روایت کې راځي چې اویا شیطانان وي نزان باندې اسی تصور او فرزن سوچو کا چې د پیغلی جنې سره یو شیطان نزان به تخلاص کی کبي هغه مطالبه وکړي او بیا د امرت سره چې دی او یا سلویخ یا څوار ل شیاطین دی نو څنګه به سړی ځان بچ کړي دا ګمان نه کوو موږ په مجاهدینو طالبانو باندې چې دی به عاملین د دغې بد فعل شي لیکن صف بدنامیږي په دې باندې